نظم شربة النور يا من دير نظم نظم خدای پار ده خو له بازارم پېښمن نظم استاده نظم خدای ده پار دې خدای ده نظم شله به دغه به خلکو هم بد کار ده خو اوس په قسم د خلک وای دا ته وګوره په دیوال نه دې دا روان مګر زه ذاتي تر دومره سپنګوره ورسولم ذاتي قلبین وډک کړم ذاتي خو په دې له لاسه چورت نسم وغلی ډېر ځې یا نظم ډېر ځې یا نظم ډېر ځې یا نظم میرې نه میرې ځې نه ځې داسې په عذاب کړم تر دغه پزې باندې رسولی یم تاسې له لاسه لکه وزه په دیوالو باندې روان یم په دې یره په دې عمر په دیوال ځم ولې خو ذاتي خدای نسته چې وروره جانه یا اصول دي یا غږ وکړو دا په دیوالو وکړو سپین ږیری سره خیر کاکا ولې به دا دیوال وګرځي داسې ته راسه دلته راسه دای به درته وایم زه ګرم نه یم د بد کار چې څوک په دیوال روان یم په دې عمر باندې نو د بد کار په دې ما سره خلاص له دغه کره باغ لا ډېر روان سوم دغه نږدې پښتون آباد ته ځم که کلای خو تا ته به مې لاس درکړی و که کلای خو تا ته به درېدلی وم و دې رخشې واله و دې بابوجي واله و دې پاسو واله چورت ته مې نه پرېږدي چورت ډېټ ځې ډېټ میرې ډېټ ځې یا نظم وام چورت خو نه وام خو یو انسان به یې خو معنا کار به یې یا به په یو چورت کې یا به په یو پریشاني کې که کلای وروره درته درېدم لاس مې درکاوه جای به دې معلوم و سړی د دنیا چېرته ورسېده موږ دا یو راته ولاړ ده له هغو سره غږېږم دا بل ځې یا نظم یا نظم بریک راته ونیس جا کلایستم نظم و سړی اچې له مستي ولاکه روان یم له مجبوري ځمه په دغو خاطر به دغه کار زما استعمال خیر وکړه لیونی نه لیونی یم نه باد والی یم نه وروره جانه پیری را باندې ناسته رک روغ سړی یم له دوی په حساب دغه خبره د معلمه ګوله وځاتې خدای دې دای ووایه خدای دې هدایت ورته وکړه